د جګړې ناښځینه څېره. د دې کتاب کیسې افسانې نه دي، بلکې د هغو روسي ښځو خاطرې دي چې په دویمه نړیواله جګړه کې برخه اخیستې وه. د دې اثر او یا لږ تر لږه د دې کیسو تر اورېدلو وروسته به مو د جګړې په باب سوچ هغسې نه وي لکه مخکې چې وو. دا تاریخي خو په ضمن کې هنري کتاب روسي لیکوالي او د نوبل جایزې ګټونکي سویتلانا الکسیویچ لیکلی دی. پښتو ژبې ته ښاغلي جبار فراز ژباړلی دی. دې برخې ته یې ښه راغلاست. زه احمدشاه پاڅون یم. نارینه موزې او ښځینه خولۍ. موږ لکه ړانده موږکان تر مځکې لاندې اوسېدو، مګر بیا مو هم ځینې وړې وړې خوښۍ لرلې. په پسرلي کې به مو یوه کوچنوټې د ونې څانګه هلته په تاخچه کې راته کښېښوده. ورته کتل به مو او په خوشحالېدو به ممکن په دا سبا بیخي ژوندي نه وای. زموږ سوچونه همداسې عیار سوي ول. یو عالم واړه او جزه شیان به مو رایادول او رایادول. یو انجلۍ ته له کوره یو وړین کمیس راستول سوی و. موږ سختې په سوځېدو، دا په داسې حال کې چې هغې ته یې د اغوستلو اجازه هم ورنه کړه سوه. موږ هم پوهېدو چې په جنګ کې دا شیان څوک نسي اغوستلی. مشر مو چې نارینه و ورته ویل ښه به دا وای چې د دې پر ځای یې یوه روجایي درته رالیږلې وی. تر دې هغه ډېره په ښه درتله. نه مو بالښتان لرل، نه روجایګانې، پر څانګو او پروړو څملاستو. ما یوه جوړه غوږوالي لرل چې تل به مې له نورو پټ ساتل. د شپې چې به تیاره سوه په غوږ به مې کړل او ویده به سوم. لومړی پله ژوبلېدنې کڼا او ګونګۍ کړم. له ځانه سره مې ژمنه وکړه چې که بیرته پر خبرو راغلم نو ځان به تر اورګاډي لاندې کړم. هر وخت به مې ښکلې زمزمې کولې، خو اوس یو دم ګونګۍ سوی وم، مګر اواز مې بیرته راستون سو او روغه سوم. چټک مې والي په غوږ کړل، ولاړم کار ته او له ډېرې خوښۍ مې چغه کړه: ملګری بریدمنه، پلانۍ پیرهداره راپور کوي چې دا څه دي؟ څه شی دی؟ ځه ورکه سه له دې ځایه. کیسه څه ده؟ چابک دې والي وباسه. دا دې له ځانه څه شي جوړه کړې ده؟ عسکره داسې وي؟ هغه بریدمن سخت ښایسته ځوان و. موږ ټول نجونې لږ لږ پرمینې وو. هغه به راته ویل چې په جګړه کې یوازې سرتیري پکار دي، بل هیڅ شی هم نه. د دوی یوه عسکره پکار وه، مګر ما غوښتل چې ښکلې هم ښکاره سم. په ټول جنګ کې ویرېدم چې هسې نه پښې مې پرې سي. ډېرې جذابې پښې مې درلودې. نارینه یې چندانې په کیسه کې نه ول، حتی د پښو غوڅېدلو پروا هم نه لرله، ځکه په هغوی چې به هر څه وسول بیا به هم اتلان یادېدل او واده یې کولی سوی. خو که یوه ښځه ما یو بیدای بیا نو کار تمام و. ټول برخلیک یې پر دا بل مخ راوښت. ښځینه برخلیک ماریا نیکالایونا شلیوکووا، بریدمنه د مخابرې ډلګۍ مشره.